السلام علیکم دوستانو، څنګه امید ده خیر خیریت سره به. نو تاسو چې اوس کومه گیم پلی ګورئ، دا د انسرجنسی سینس سټورم، دا د پی سی گیم ده. او کوم کې چې اوس M24 چلو، نو دې نه نیکسټ ویډیو چې دغه ستاسو د خوښې ده، هغه د پبجي موبایل. نو هغې کې زما کوم چې زما ملګري دي، هغو ماته ته پکې هیک کړ، نو ما د هغو دپاره اپلوډ کړ چې هغوی وویني. نو راځئ د هغې ویډیو نه خوندي لاړو. اے سمې وې کسان چې ده کنه یو ټیپ ته یو نه ته تاسو یو وړا غلې کې نه شته. الله یار اوس دې کو شي دغه ته کو شي راځه زو بس راځه لګه ته هغه دغه دغه کور سره منډه راځه زو بس راځه چې لاړ شي. یا دغه سټ طرف ته لاړ شي برابر زونه په اپ ته ده. منډه وي منډه وي هغه بیا نه یو دغه ده منډه بس پکې بیا منډه سموک کې سموک کې سموک کې به ماګره پس راغې زبر کې تاسو آیز ان دی سکای یم یو لفټ ته راو ما لیدل یو ما دغه ده نو ما نه کار سموک کې وسم ده سموک کې پیرو کنه ما نه ټو فور سه فور ناین اوس وکاو به لګي یو مړ شو یو دغه ده ادل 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 کته ده انا او نا کته مړه نا کو نا کو مړه صحیح ده ده لاړو خار ده انا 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 بس دغه ده کی ده کر الله یو می هټ کو دا وله و زمنګ بچو بچو سن شي کول هغه غلری ده هغه بخپل مرګری ریوایف کوي ته هغه مرګری ریوایف کوي سموک کو درې سموک ځان سره 8 کب پیک اپ کی لکشاته شه لکشاته شه راشه همال همال ګړی وړی کې خیر کو اخ خیر وره زه زمنګ چپ چا دماغ بم زو غیر نه راغسته کیږي ما خه هټ کو په باډیو وره ته زه بس چل ما خم دغه کور کې دیخه زه غم ځان برابر تاسو غن برابر کې ورشه کور کې نه او کنه شاته نه سوګرانه نشته کور کې نه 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 کسان خوشته لګه وخی دا غوړی ودا شوی جو کورته راځل هغه ته جین ور دي درې مونږ سره سرکل مون سره درې کسان زیاتی به نور دي دا درې کسان چې زیاتی دا مونږ کې ای درې کسان زیاتی وا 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 ازون به مونږ کې راسا جو دغه هغه غټي خو غټي پښلار شه دغه غټي شاته ته ماګ ماو دیو ته راځي دیو ته راځي ولې دي کنه دی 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 الا رائټ دی خال لفت ته سوق نشټ شو کړل او بار ګټو ته بیا وخه یې جوړ مزي انا دا ګورو ګورو دې ته پټه لګولې دا کس صحیح نه دی ا امباټي لګولې اواله ته پر اخنا کښې وو ګرنیټ کله کې دی کوکا مو می وشتو ها خمه هټ کو هټ شاٹ کړه دی بیا نغه دی یار دا کسټیک نه ده ما سر دا پیر ما نه غږه دغه ته یې دغه کا دغه کړه ته یې دغه کا ګرنیټ کا ولا کار دی زګیرا دا ولا نو په واه جوړ دی هغه دی هغه دی دغه کړه کې دی لګه ته تی سر کور کې کړه کې کی دی ها امباټي لګولې دغه لګولې هغه تاریخ کې سر کور کې دی مخامخ سر کور دی ګیرا enemies ahead تلتا دے دی کمرے کی دے کچی کمرے کی وہ سا خوا دے لگا تے خوا دے کیوں کو کی دے کس طرف تھا شارٹ کٹ شارٹ کٹ شارٹ کٹ شارٹ کٹ دو شاتے دی درہ سر دی جب ماہو لی گٹی سر دی دا سبا کواس دے جائی پزاو درے گا ریلوڈ کا بولا گٹی سر دی بردا بس برابر کا گڈی سره وشتو کا سان دی ها صحیح دی صحیح دی زون بیا سره زون سره دی لګه تی بیخي سره دی تا کو سره بیخي لګا بیخي د بسنټر وګا ولاړې په کوټي ولاړې ها ها څنګه دی څنګه دی کی بل بچو دبل مور دبل مور بچو بچو نو سکو هلا یو لاندې دی ایوخ کته ده دغه دوه نه اکاونټ شو غته پری مګر ځا کور کې ګرځا یار
چر ته لاړ شم مکه زور تا سره دی کنه دا ونه خو هغه په بل پسی بزی ونه خدا گرنیڈ ہی راوالا بس یو گولا چرت دی کسان سا آگا دے آگا دے آگا دے ترخ کاری آگا دے آگا دے آگا دے دبرداز لیول 3 ہوئی تیری دی دا سنور دی کدری دی سمجھ کی نارا دی درے آگا زی کی دی وہ زون سا سر دے دیسی مکہ ولی غیر دارا ٹی پی پی بانی گوری نہ تارا تو نو سکوپ لگ گیا نہ بڑا ودرے گا سکوپ خوب اکڑا ہے لے کر لگا ولا دے والا پتہ ہے بڑا لگا ولا دے نہ سکوپ میں لگا ولا دے ویڈیو میں لگا ولا دے نہ ما چر تو جون کے ایک دے اے دے دے لگا ما ایک چر ہم باٹھی لگا ولا یار بڑا لگا ولا دے نہ دے نہ دے سب تو ویڈیو گرے تر آ گئے نو سکوپ مارے پتہ تھا نوٹ نہ گاؤٹ مرگر یقینی بغیر نو سکوپ تامڑو کڑو تا تخکاری دو نستا نیٹ چر دسلو زمین دا پینزمی زلرمی کس تکڑا وڑیر زن آسیم رین دکن آسیم رین دکن آسیم اگر بلو مرگیر کسی لائشا پول نمبر بسی خیر زیتی دیو انمیز اہد اوہ سندی مارو عمران آجا بیٹ ماراو میری کار आजा आजा बड़ा क्या हुआ कुछ भी नहीं हुआ बस ओ तुझे पता है करने दो बाबा दे जमन सर रागले हो कहना दे रैंडम दे ओ तुझे पता है सिंधी तेरे तेरी जगह मैं लड़की को ला रहा था ओए भाई तू रैंडम में तू आ गए इन लोगों ने रेडी किया था मैं इतना डांटा मैंने इन लोगों को جلدی آ جا اب تو جو ہے نا وہ لڑکی کا وہ دے گا ہمیں رو رو ہوتا کا یہ پٹان پہلا کچھ بھی مانتا ہے اوے آ جا آ جا ہمارے ساتھ بیٹھ جا کریڈ بن جائے گا امرود کا آ جا آ جا آ جا آ جا تم لوگوں کے جیسا ایک بار فرینڈ بھی ہے میرا بھائی आजा हम भी प्रण है तेरे अच्छा भाई आप लोग कहाँ से हो मैं कराची तीन नंबर से तीन नंबर लाहौर से मैं लाहौर में डड्डू बेचता हूँ किसी को कहने वो आ जाओ ये क्या बात है यार डड्डू का कारोबार है मेरा बंदे कहाँ दिखे 250 नाइस कहाँ है कहाँ है बंदा दिखा मुझे काम बताओ मैं क्या करूँ किसको कहूँ खुद को कहूँ ओ ये क्या वो हमसे बड़ा वो है कारी माता ये मेरा माउस टेबल के नीचे गिर जाएगा सब मर गया यार आप लोग तो बड़ा प्रो निकले यार बड़ा ये पेन किलर मुझे चाहिए ये पेन किलर दियो यार
مجھے وہ سپرائسر چاہیے. چلو ٹھیک ہے. کوئی آپ کہاں سے ہو؟ اچھا ادھر آؤ. کسی کو سندھی 4x اور 2x چاہیے. آپ کہاں سے ہو؟ یہ ادھر عمران. میں میئر سٹی مطلب کہ دادو سے ہوں. دادو سے؟ ڈڈو سے. ڈڈو کا آپ نے نا ڈڈو سے پتا چلا مجھے. کہاں پہ بندے اپنے میجک کر کے بتاؤ کہاں پہ بندے. مجھے کیوں لگ رہا ہے یہ ڈیول سے کریڈ بنے گا تھوڑی دیر بعد. یہ آگے آگے بھاگ رہا ہے. یہ شیطان ہے شیطان, اس کو کوئی نہیں مار سکتا. یہ شیطان ہے. اوئے بندے ہیں کیا؟ دو دو ڈروپ ہے. ہاں ڈروپ کے آگے بندہ گیا. ڈروپ کے آگے گیا. ڈروپ کے آگے گیا. باقی ایک لگے گا اس کو, اس کا کام تمام ہے. اسے ایک چھمی دے دے وہ گر جائے گا. یہ دیکھ اتنا لوٹ پڑا ہے. یہ دیکھ سپریسر, ہمیں یہاں لوٹ نہیں مل رہا. یہ سپریسر چلا رہا ہے. اے ڈبلیو ایم بھی ہے اس کے ساتھ, وہ میرا. تو اس طرح لیاقت کو اے ڈبلیو ایم مل گیا. اس طرح لیاقت کو اے ڈبلیو ایم مل گیا بلٹ کے ساتھ. مجھے اے ڈبلیو ایم سے پیار ہے. کوئی اس کا سپریسر دے, اس کا سپریسر دے کوئی مجھے. یہ کون ہے؟ دوسرا تیرا, دوسرا تیرا. وہ ڈروپ نہیں لوٹا شاید, وہ دوسرا ڈروپ اس نے نہیں لوٹا. دیکھ دونوں لوٹے ہوئے ہیں, دونوں لوٹے ہوئے ہیں. یہاں پہ بھی ایک سنائپر پڑا ہے. سنائپر کی چھوٹی بہن پڑی ہے MK40. کچھ نہیں چاہیے. ہاں یہ چاہیے کام کی چیز مل گئی بھائی. ایک سا غشی لگا لے جا رہا ہے. تنو تخکار اس کو چھوڑنا ہے. اس کو کچھ بھی نہیں کرنا. یہ اندر ڈراپ پہ جائے پھر اس کو مارتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. جانے دے اسے, جانے دے. ہوا آنے دے اسے, جانے دے. پانی میں کہاں پہ؟ پانی میں ہے نا. نہیں جانا ڈراپ کے اندر. یہ دیکھیے کون مار رہا ہے مجھے. ارے بندے کہاں پڑا ہے؟ پورا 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 پورا. ہٹ ہٹ ہٹ, راستہ دے. سندھی کریٹ نہ بن جائے جلدی. راجا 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 تو پچھ راجا کا نہیں دے رہا نا پھر کوڑا کہیں. آ جاؤ آ جاؤ, ایک ساتھ رہو. وہ مار دیے تو نے. نائس ہو گیا. رک ایک منٹ, پھینکنے دے مجھے. یہ تو مرا. ایک کیسا نیٹ تھا میرا. نائس نیٹ تھا تمہارا. سکس سکس پڑا. تو کون ہے رے جو ہمیں مار رہے؟ وہ مر گیا رے, مر گیا مر گیا مر گیا. کہاں ہے؟ کہاں کہاں پہ؟ یہ سامنے سے آ. تیرے ساتھ کالا جادو ہے یہ کیا؟ ہاں یہی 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 چار بندے باقی. اچھا اور چار ہم ہیں. کہاں پہ؟
एक पत्थर के पीछे ये पट से हेडशॉट जाते हुए मारा है मैंने उसे। ये एक और जाते हुए ये मेरे YouTube के लिए अच्छी वीडियो बन गई आई थिंक। ये एक और वो ये मुझे नॉकआउट कर रहे हैं। ये मैं मारूंगा रुको। हाँ ये मुझे मार। अरे नहीं कर यार, नहीं कर यार।